اوس الله تعالی یو خبره کوي افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الینا لا ترجعون. ستاسو خیال دار چې موږ تاسو عبث پیدا کړي. انسان دی دنیا ته عبث نه دی راغلی. د انسانانو پیدایش په دی دنیا کې چې دی نو دا د پاره د عبادت دی. ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ما ندی پیدا کړي پیریان او انسانان مگر دې د پاره چې زما عبادت وکي. الله تعالی وی د دې د پاره مې پیدا کړي چې ما رضا کې زما عبادتونه غډېرو کې. اوس د عبادت چرین د دې د پاره خو ملائکم دي دا نور مخلوقاتم دی. نو بیا انسان ولې پیدا کو؟ اصل کې د ملائکو عبادت هغه دا سری لکه دا زمونږ د پاره خوراک او غذا. مونږ چې خوراک او غذا خورو نو په دې باندې زمونږ وخت تیریږي، کنه کو نو نه تیریږي. د ملائکو د پاره د عبادت هم دغه شان دی، بغیر د دې نه وخت نه تیریږي. دویمه دا ده چې د یو سیز مقام اله اوچت شي چې د هغه مقابل وي او دې د هغه مقابل د وجود نه د وجود سره سره مخ په وړاندې لاړ شي او خپل کار هغه جاری وساتي. ملائک شو نو د ملائکو وجود او د هغه عبادت هغه سره مقابل نه. ملائکو سره نفس نو، ملائکو سره شیطان نو چې د نفس او شیطان دی گمراه کړي وي د عبادت نه اړولې وي. انسان چې نو د انسان د عبادت په دې طریقه باندې دی چې د سره نفس هم دی شیطان هم دی، نه نفس عبادت ته پریدي نه شیطان عبادت ته پریدي. دی بیام راضی او دی بیام د الله تعالی عبادت کوي. خون هغه په دې کې او مقام په دې باندې ملایي. دې د وجه نه چې انسان هغه پیدا کو چې ملائک عبادت کوي خدای سره خو رکاوټ نشته. زه داسې مخلوق پیدا کوم چې دا غي د پیدایش سره عبادت هم کوي او سره د رکاوټ نه به کوي. دویم په دې کې یو باریک اشاره بل ده